Assalamu alaikum. Zoo Adnan Khan, New Zealand. تازو بخدمتی به خوند ویر ویدیو زر آزیریم دا نمنا اختر دویم روز در اوڑکی اختر ادی مرگرو سپروگرام جو کڑ بروزی دا مغی دا روانیو دا منگو گرگرو کی روانیو دا سو زر جای شای نو انشاءاللہ چو امید دے گنڈیت بو کے ونگو رسو او دا ویڈیو بم انشاءاللہ ستازو خوخشی او پلیز Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Swat Tours and Tricks. And we are here. Where are you from? I'm from the Barwaza. Barwaza, you're from the Barwaza. Barwaza, you're from the Barwaza, right? Barwaza, you're from وعلیکم السلام څنګه چل دی خیر څه خبره موږ خرور اوس چې نوګان تر ورسېږي د خیره روان بروزي ته ښه سونو ټیم کې ورسې بس ان شاء الله په یوه نیمه ګنټه کې بلګي د خیره سرځیم چې چینی ته برسېدل وکړي چینی ته ان شاء الله الله ولې چې ته صحیح درازه کې ان شاء الله صحیح درازه او کنه دا کندوله شوملې و د سکلې کنه غبرال د شتلو تاچ را وخت کوي شوملې کدي خیال کړه واه کوم ترو هغه نه غبرال د شتلو په 2011 کې او هغه تاچ را وخت کې شوملې لا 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 جان جان 10-15 منټ سفر پاتې دی او ګرمي ډیر ده لکسٹڈی شو اپنے